جی سټوډنټ زموږ سره په دې بک کې دا یو اگزامپل دی، زما په خیال تھرډ دی که سویم اگزامپل دی. دا زموږ سره په ډیرو پیپرو کې په پاست پیپرز کې راغلی دی، نو دا امپورټنټ کوېسچن ضروري دی نو ما چې زه یې سالو کړم. ګوره کوېسچن کې وایي The magnitude of resultant of two forces is F. وایي د دوو فورسونو resultant F دی. The magnitude of each force is also F. و یو فورس هم د F برابر دی. Then the angle between forces is وی د دې په منځ کې به forces صحیح. کوېسچن کې وایي ګوره وایي یو فورس چې کوم دی هغه F دی، دویم فورس هم F دی، او وایي د دې چې کله ریزلټنټ ډرا کړي که نه دی به راوالی دلته به یې ولګوي هیډ ټو ټیلول، او وایي د ده چې کوم ریزلټنټ ډرا کړي نو هغه هم F دی. یو ویکټر هم F دی، دویم ویکټر هم F دی، ریزلټنټ هم F دی. دی تپوس کوي د دې په منځ کې به انګل څومره وي. دا کوېسچن دی ښه 30 ډیګري 45 ډیګري 60 ډیګري 120 ډیګري دا زموږ سره آپشنز دي. as given in statement په statement کې وایي چې فورس نمبر 1 هم F دی، فورس نمبر 2 هم F دی، ریزلټنټ هم F دی، وایي انګل به څومره وي. ټیک شو. اوس دې ته وګورئ ښه، ما په دې ځای کې واخیستو دا فورسونه، لولنی فورس ته وګوره دی په ایکس اکسس باندې پروت دی، دا هغه فرض کړه A فورس دی او دا دی هغه B دی او دا B د ده سره انګل جوړوي. نو ګورئ ښه وړو د لولني فورس ما واخیستو ایکس کمپوننټ، د ایکس په ځای موږ کاس تیټا لګو او دی د ایکس اکسس سره 0 ډیګري جوړوي. وګورئ دی داسې پروت دی، نو موږ څه ولګو کاز او 0 د 1 برابر دی، نو د اولني فورس ایکس کمپوننټ د F برابر شو. د اولنی فورس وای کمپوننټ نو انګل څه دی 0 دی، ساین اف 0 د 0 برابر دی، نو دا به شي 0. دویمه فورس د x برابر دی، د x په ځای ما څه ولیکو کاس تیټا. F2 فورس هم F دی او د کاس تیټا خو جو انګل نه دی معلوم، ما په دغه ځای ولیکو. او د F2 فورس وای کمپوننټ د x وای د دادی ګوري وړوخه د به x او وای کمپوننټ دی، دا د فورس 2x دی او دا د فورس 2y دی. د دې لپاره خو ما دا راویستو او F2y به څه شي F sin theta. F2y به څه شي F2 sin theta او انګل خو نه دی معلوم. اوس راشي ایډینګ کمپوننټس. ایډینګ کمپوننټس د x کمپوننټ او د x کمپوننټ پلس کوي، دی به تعالی د ریزلټنټ x کمپوننټ درکړي چې کوم ریزلټنټ راځي د x کمپوننټ پر څه برابري د F1x plus F2x. نو F1x شو F، F2x شو F cos theta. د ریزلټنټ فورس وای کمپوننټ به څه برابري F1y plus F2y په برابري، نو F1y خو جو 0 دی، F2y ما د دغې بره ځای نه ولیکو چې F sin theta دی، نو Fx د دې برابر شو او Fy د دې برابر شو. ته چې ریزلټنټ فورس معلومې نو په x په سکویر علي او په y په سکویر علي، نو په x د x ویلیو ولګوه او په y د y ویلیو ولګوه. د x دا ویلیو ده او د y دا ویلیو ده، دا خو ما د دې بره ځای نه راواخیستل. نو دا فارموله چې ته کولاو کې کنه نو a سکویر پلس b سکویر پلس 2ab ټیک شو، دا خو جو هغه فارموله کولاو شو او به د به ډایرکټ سکویرونه راشي. اوس دا f چې د f سره ضرب وخوري دا به راشي 2f سکویر او په دې دواړو کې تاسو دا f سکویر کامن وباسئ، نو دلته به څه پاتې شي ساین سکویر تیټا پلس کاس سکویر تیټا، هغه خو د 1 برابري، نو دلته کې راغی f سکویر، دلته راغی f سکویر. اوس ګورئ دا f سکویر او دا f سکویر را جمع کوي ټیک شو، بلکې په دې کې داسې کار وکړئ چې کامن وباسئ، دا خو د 1 برابر شو ټیک شو، په دې دواړو کې دا f سکویر کامن وباسئ ټیک شو، f سکویر پکې کامن وته. اوس دا f سکویر او دا f سکویر زما سره دا ایکویشن په خپل ځای راغلی، د په ځای راغی f سکویر. اوس دا f سکویر او دا f سکویر بیا کامن وباسئ، نو دننه به پاتې شي 1 + 2 cos theta او چې دی وځي 1 به پاتې شي، دا 1 د دې 1 سره پلس کوي چې 2 پکې راشي، دا سکویر د انډر روټ نه بهر ته راوځي چې یوازې f پکې راشي، دا f ته د f سره کینسل کوي چې 1 پاتې شو او دلته به څه راشي 2 + cos theta squaring both side، په دې چې سکویر والی 1 به ترې راشي او په دې چې سکویر والی 2 + cos theta، دا 2 دی خو راوړی چې -2 به شي، دا دی دا -2 شو، د 1 نه چې -2 لرې کړي چې -1 شو او دا 2 به پسې راوړی چې ډیویژن ته راغی چې cos theta د څه برابر شو د -1/2 او cos چې پسې ورواړی چې cos انورس -1/2 د څه برابر دی د 120 ډیګري، چې زموږ سره کریکټ انسر څه شو دا شو 120 ډیګري ښه ټیک شو، دا زموږ سره کریکټ انسر شو. نو وړو دا زموږ سره دا یو اگزامپل و ډېر زیات ضروري و او 4 کاله خو جو ما سره په
کوېسچن پیپرز دي چې دا پای کې راغلی دی ښه.